ډیرو محترم مسلمانانو، نن ډیره بهترینه وظیفه او ډیره اسانه وظیفه راته ښایم، زه په خپله هم کوم. تاسو یې هم انشاءالله وکړه. الا قیلا سلاما سلاما. محترمه، دا د سلامتیا وظیفه ده، دا یو جنتي وظیفه ده او په جنت کې به صرف سلامونه وي. محترمو، څنګه چې په دنیا کې سلامونه وي، دا وظیفه چې چا یو فیره انشاءالله وکړه ورځ کې، الله جل شانه به د هغه حاجت پوره کړي. محترمو، چې هغه حاجتونه به چې ټول خلک ګرځي او نه پوره کیږي، او د دې انسان حاجت په صرف او صرف 10 منټه کې انشاءالله د الله جل شانه په فضل سره، په احسان سره پوره کیږي. ځکه چې زما یې په خپله الله تعالی پوره کړي دي او داسې حاجات پرې راله پوره کړي دي محترمو، چې ستاسو هغه کومار ته اوس وي نو تاسو به هغه نه منئ. لهذا هغه هم درته یم چې زما پې کم الله تعالی پوره کړي، او تاسو هم چې کم حاجت وي نو اسانه طریقه راته ښیم انشاءالله. په دې طریقې سره دا وظیفه تاسو ورځ کې یو فیره صرف کوئ، الله تعالی به ستاسو تمام په تمامه حاجتونه پوره کړي. ځکه دا د رب د کلام حصه ده، او دا د هغه کلام حصه ده محترمو، کوم چې د الله جل شانه ته کلام الله فرمایلی دی، یعنی د الله تعالی خبرې. نو محترمو، دا وظیفه انشاءالله خامخا تاسو وکئ، ضرور یې وکئ. کو چېرې هم نه کړه بیا به خفه یې تاسو، بیا به درنه وخت هم تلوي. لهذا په دې طریقه یې سره وکئ. انشاءالله درته طریقه ښیم، تاسو دا خامخا وکئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډیرو محترمو او قابل قدر مسلمانان رونو خویندو، انشاءالله تاسو به روغ جوړ یې، په صحت به یې الله جل شانه هم دغه رنګې خوشحاله ساته او آباد ساته. محترمو، نن چې زمونږ کومه وظیفه ده، هغه د کومه وظیفه ده؟ الا قیلا سلاما سلاما. محترمو، دا د سلامتیا وظیفه ده. مونږ غواړو که نه چې زمونږ نکاح دې په سلامتیا سره وشي. مونږ غواړو که نه چې زمونږ قرضونه دې په سلامتیا سره ختم شي. مونږ غواړو چې په کور کې زمونږ کمې لانجې او شرمول شروع دي، هغه دې په خیر او عافیت او سلامتیا سره ختم شي. هر یو کار انسان غواړي چې په سلامتیا سره دې الله تعالی ختم کړي. صحیح شوه که نه؟ نو دا وظیفه هم د سلامتیا وظیفه ده، او د سلامتیا د انسان د څېړنه د محترمو، دا د هغې رب د کریم د څېړه د کم رب چې په اسمانونو استوا دی، په خپل عرش مولا باندې استوا دی محترمو، د هغې رب وظیفه ده، د هغې رب د کلام وظیفه ده. نو چې د یو خو رب شو محترمو، او یو د رب کلام شو، نو دا خو ډېر یو طاقتور څیز شو. اوس د دنیا یو بادشاه ته خط راولیږي، هغه یې ډېر قیمتي لیکلی محترمو، نو چې تا هغې ته ناست نه یې، هغه ته لوستلی نه یې، په هغې باندې تا ځان پوهه کړی نه یې، نو محترمو سمجھ ته خبره نه راځي. نو لهذا دا هم الله تعالی ما تاسو ته یو خط را لېږلی، دا کلام، دا قرآن مجید، چې دې ته ما تاسو کینو، دې کې ما تاسو خپله مطالعه وکړو، ځان پکې مشغول کړو، خپل اوقاتو نه وخت وباسو، نو انشاءالله کار به کېږي. اوس که په ولاړه او په ناسته او په خبرو سره موږ دا وظیفه کوو، نو د هغې به ثواب کېږي، خو فایده به یې نه وي. نو لهذا فایده به هله کېږي چې انسان په یو صحیح طریقې سره، صحیح ماحول سره، د زړه په یقین سره دا وظیفې کوي، الله تعالی نه غواړي، نو الله تعالی به ورته ورکوي. راځئ دا وظیفه راته ښیم، ټایم دله نه خرابوم. دا آیات چې کوم دی محترمو، دا په صورت واقعه کې دی. دا آیات ها الا قیلا سلاما سلاما، دا صورت واقعه کې به دا آیات تاسو ګوره داسې چل به وکئ. طریقه کار راته ښیمه. طریقه کار یې دا دی چې دا صورت واقعه به تاسو شروع کړئ. صحیح شوه؟ صورت واقعه دې شروع کړه، هر کله چې ته دې آیات ته راورسې، دا به ځان سره ذهن کې یاد ساتې، الا قیلا سلاما سلاما. دې ته چې ته کله راورسېدې، اوس کو ته وایې چې الله تعالی دې زما یو داسې سخت مشکل دی، یا په یو د چا په زړه کې زما محبت اچول دي، نو دا دې ځای باندې به ودرېږي، الا قیلا سلاما سلاما. او ته وایې چې زما دا محبت دی فلانکي انسان زړه ته ورننوځي، دی ما سره محبت وکړي، نو دا به ته 101 مرتبه د دې نه پس الله الصمد ووایې. الا قیلا سلاما سلاما نه پس به الله الصمد 101 مرتبه ووایې. صحیح شوه؟ اوس که وایې چې ما باندې قرضونه دي، یا بله یو پریشاني ده، مصیبت دی، تکلیف دی، نه ختمیږي، نو هر کله یا د الله الصمد په ځای باندې به چې کله دې ځای ته راورسېدې، نو یا وهابو یا وهابو، دا به 101 مرتبه ووایې. اوس که ته وایې چې څه نوره داسې ټینشن مې دی، یا یو بله مسله راته پېښه شوې محترم مسلمانانو، نو بیا به دا الا قیلا سلاما سلاما ته چې راورسي، نو دې ځای کې به محترم مسلمانانو بیا لا اله الا انت سبحانك انی کنت
من الظالمین. دا به 101 مرتبه وي. ستاسو چې کومې مسلې که نه دی 3 وظیفو کې راځي. یو د الله الصمد، یو یا وهاب، یو چې دی لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. دې آیات ته چې رارسې دا به 101 مرتبه وایي. اوس کو تاسو وایئ چې الله تعالی زموږ غریبي ختمه کړي، فقر او فاقه ختمه شي، قرضونه ختم شي، مصیبتونه تکلیفات ختم شي، رزق فراخه راته الله تعالی راکړي، هر انسان د رزق پسې دی. نو محترمو ما چې ته کومه خبره کوله چې زه دا وظیفه په خپله هم کومه، نو دا صورت واقعه چې د محترمو د ماسخوتن او د ماښام ته مونځ ترمنځ، یعنې ماښام مونځ دې وکړو بیا ته ماسخوتن مونځ فورې، یعنې دې ماسخوتن مونځ نه بیا مخکې کې دا صورت واقعه پکې یو پیره وایه. غونډې پې 10 منټه نه لګي، دنیا به دله خپل الله ذلیله راولي، رسوا به راولي. انشاءالله ستاسې کوم څونه حاجات دي هغه مالی لحاظ سره دي یا بدني لحاظ سره دي، یا محترم ورته وایه چې مال الله تعالی په رزق کې برکت واچوي، نو دا صورت واقعه وایه که نه محترمو. دا خو د حدیث مبارکو نه ثابته خبره. زه په خپله کوم یقین په الله وکړم الله تعالی داسې ځای نه رزق راکوي لکه څنګه چې د مارغانو له الحمدلله ورکوي. مارغان قارغان چې کله پاسي که نه، نو نه تجارت شته، نه زراعت شته، نه پټي شته، نه نوکري شته، خو رزقي الله تعالی یې وله ورکوي. نو که څوک وایي چې ماله دې الله تعالی راکوي او بغیر تجارت او زراعته دې راکوي، بغیر د محنته دې راکوي، نو روزانه په خپل کور کې صورت واقعه شروع کړئ. او که ورسره نور حاجتونه پوره کېدل غواړئ، الا قیلا سلاما سلاما نفس، یا الله الصمد 101 مرتبه، یا وهاب 101 مرتبه، لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 101 مرتبه. مشکلات نه ته خودو ماښام ماسخوتن ترمنځ یې کوئ. انشاءالله شروع کوئ. یو خواست د خولې خبرې منګړتې خبرې، یو حقیقت حال محترمو. ما د حقیقت حال بیان کو تاسو یې وس کوئ او کو نه کوئ. ما د خپل زړه نه هغه بوج تاسو ته کوز کو، زړه مې خپل تاسو ته سپک کو، هغه د راز خبره مې راته وفرمایله، عرض مې کړی درته محترمو. نو تاسو انشاءالله په دغې طریقې سره دا وظیفه وکړئ او انشاءالله همیشوالی پرې وکړئ. داسې نه چې یو ماښام دې وکړه بل یې پرېږدې، بل ماښام یې کې بل یې پرېږدې، نه هغې پورې روټۍ مه خوره، اوبه مه څښه، څو پورې چې دې صورت واقعه د ماښام ماسخوتن ترمنځ یو پیره نه وي ویلي انشاءالله. او که ورسره یې وایي چې دا نور حاجتونه پوره شي، نو دغې طریقې سره بیا کوئ. دا کومه طریقه چې راته ما وښودله انشاءالله چې تاسو لږو ورځو کې، مختصر لږو ورځو کې به تاسو ته د خپلې زندګۍ هغه آثار معلوم شي، خپلې زندګۍ کې به درته برکات معلوم شي، خپلې زندګۍ کې به درته چین سکون راحت هغه تاسو ته میلاو شي. نور انسان څه غواړي؟ ښکلې زندګي غواړي په دنیا کې او په آخرت کې غواړي، نو الله تعالی به درته دواړه درکړي انشاءالله. الله تعالی مو خوشحاله او آباد ساته. الله تعالی مو د زړه مرادونه، حاجتونه، مقاصد پوره کړه. تمام مسافرو له دې الله تعالی اوږده زندګي د صحت او د عافیت والا ورکړي. جزاک الله خیر، احسن الجزا فی الدنیا والآخره.